खैबर पुख्तूनख्वा पुलिस जिंदाबाद जिंदाबाद, हम सब की खैर ख्वाह पुलिस जिंदाबाद जिंदाबाद, खैबर पुख्तूनख्वा पुलिस जिंदाबाद जिंदाबाद, हम सब की खैर ख्वाह पुलिस। دا وخت د تحصیلي بریکوټ او په پوره ملک کې په سواد شمول د پولیو ویکسینیشن عمل سٹارټ شوی دی. دلته کې را سره سرکل ډي اس پي باچا حضرت صاحب موجود دی، کوم چې د پولیو ټیمونه دي د هغې نگراني کوي د سب ډیویژن بریکوټ. نن دویمه ورځ ده چې د دغې سیکیورټي جایزه هم علي. دا راته ووایه ډي اس پي صاحب چې سیکیورټي جایزه هم تاسو واخیسته، څومره نفري تعینات ته دا وخت څومره ټیمونه زموږ په سب ډیویژن کې کار کوي؟ ډیره مهرباني سهیل باچا، د پولیو د سیکیورټي د سپرویژن په سلسله کې موږ راوتي، ستاسو سره هم پکې ملاقات وشو. زموږ په سرکل کې 145 ټیمان چې دي هغه لګیا دي کار کوي. د موږ چې کوم بریکوټ سرکل دی سیکیورټي پلان چې دی هغه د مخکې نه ترتیب شوی دی. آی کې خپل پیجز دي، خپل سب سیکټر دي، سیکټر دي، بیا ار سیکټر انچارج او دای سره زموږ روابط دي. اورال سچویشن چې دی الحمدلله ټیک دی او خلک چې دی هغه هم ښه پیسفول دي. لږ ځای کې چې کوم ځای کې ابهام دی هغه هم خدای پاک رحم کړی لرې شوی دی او سره د حالات چې دي هغه خلک هم کوآپریټیو دي او حالات هم ټیک دي. زموږ سب ډیویژن چې دی د ډېر زیات تر چې دی غرایزي علاقې پکې دي، په هغې کې بانډجات دي. نو د هغه ځای نګراني څنګه لای څنګه کلیکټ کوئ؟ په انفارمیشن تاسو ته د روزانه په بنیاد څنګه راځي؟ موږ سره داسې علاقې هم شته چې هغې ته 4 غنټې 3 غنټې پیدل مزل دی، روډونه ورته نشته، خو پبلک لیزان چې دی یا د خلکو سره رابطه چې ده یا د خلکو سره کنټیکټ چې دی هغه زموږ شته. نو زموږ ټیمان چې کوم لرې علاقو کې دي هغه ځای کې موږ هلته مشرانو سره هغه ځای د کوم ممبران دي، کونسلرز دي، د علاقې حمایدین دي، علما دي، هغوی سره زموږ کنټیکټ دي او هغوی موږ سره ښه تعاون کوي. ډي اس پي صاحب دا راته مختصراً ووایه چې کله پولیو مهم سټارټ شي نو زیاتره نفري چې دی د هغوی سره تعینات دي، بیا څنګه چې مختلف چیک پوسټونه دي په هغې باندې د نګرانۍ دپاره دغه څنګه ډیسایډ کوئ، د پلانینګ څنګه ورکوئ؟ الحمدلله موږ سره ښه سټرنث دی پوره. موږ دواړه سیزونه چې دي هغه کور کوو. موږ صرف دومره کوو چې کومه زموږ د معمول چټیانې دي هغه موږ منسوخ کړو ایمرجنسي نه علاوه. نو موږ سره سټرنث اویلیبل دی او موږ ته څه داسې څه تکلیف نشته دی. ځای په حواله سره زموږ چیک پوسټونه مینټیک دي، زموږ ګشتونه مینټیک دي، زموږ بیټونه مینټیک دي او زموږ ډیوټي هم د پولیو ډېره ښه روانه ده. والدینو ته به څه میسج ورکوئ د پولیو په حواله باندې؟ زما خو دا میسج دی چې کله موږ واړه موږ سبق ویل نو د پولیو نه علاوه چیچک والا ټیکې به کېدې، نو هغې کې به موږ ته خلکو دا خبره کوله چې یاره دا داسې دي دا هغسې دي. که تاسو وګورئ نو هغه چیچک چې دی نو هغه نن هغه وبا ختم شوې ده. نو که موږ دا پولیو کمپین په کامیابۍ سره وچلوو نو زموږ د نن بچی به د سبا ښه مستقبل چې دی نو روغ او صحتمند یو شهري جوړېږي. مننه چې دا راته ووایه چې ستاسو بچي ته پولیو وشو، تاسو کم پولیو ټیمونه چې د دې سره تعاون کوئ، ماشومان خو دې نه پټوئ؟ نه جي اوره لګیا دي او دا اوس راځي دي کلو ته دا پیاده لارې وایي نو موږ نه پټو د دوی سره تعاون کوو. ټیک مننه. ستاسو کم ټیم چې د ملکیدم په ایریا کې لګیا دی نو خلک تعاون کوي او سیکیورټي ستاسو برابر ده؟ او جی بالکل سیکیورټي برابر ده، خلک ډېر تعاون کوي. جی بالکل. د سب ډیویژن بریکوټ د پولیو مهم چې سٹارټ دی نو د اس ډي پي او په نگرانۍ کې د سیکیورټي جایزه چې دی د مختلفو علاقو واخیستی شوه. دغه رنګې د ملکیدم، د صدوخان، تلنګ، چرخی او نورې بانډجات چې دي د هغې هم د نفرۍ جایزه د سحر راسې اخیستی کېږي. سیکیورټي وایس چې دی نو هم سب ډیویژن بریکوټ دا وخت پیسفول دی. کم والدین چې دي هغه هم تعاون کوي او اس ډي پي او په خپل ویناګانو کې ووایي چې د پولیو ویکسینیشن ډېر ضروري دی، ولې چې ملک رانه په یو وخت په حپایج نشي او د راتلونکي مستقبل روښانه کېدو دپاره خپل بچي د پولیو ټیمونو نه مه پټوئ او د دوی سره تعاون وکړئ. د کیمرامین عدت حسین سره سهیل باچا، ملکیدم بریکوټ.